أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. مخکې الله پاک د خپل خاص بندگانو صفاتونه بیان کړ. وس الله پاک مزید صفاتونه دغه کسانو بیانوي چې دا عباد الرحمن الله پاک وایي هغه خلق ته لا يدعون مع الله إلها آخر چې نرا بلی د الله پاک سره الها آخر حجت روا بل مددگار بل مددگار د الله سره نرا بل. ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق او نقتلوي هغه نفس چې حرام کړی دی الله پاک وجل د هغه الا بالحق مگر په حق سره، یعنی په عذر شرعي سره، په جرم شرعي سره. او په شریعت کې داسې جرمونه چې د هغې په وجه باندې قتل دا روا کیږي، جایز کیږي. نو دا درې جرمونه دي. اولنی جرم چې یو انسان ولګي او بل انسان قتل، نو ردی په بدله کې به دی قتلولی شي. دا شرعاً جایز دی، دا هغه د ورثاو دپاره. نمبر 2 چې کله انسان العیاذ بالله د اسلام نه کفر تواوړي، نو 3 ورځې بدله مهلت ورکولی شي چې دا کم شکوک او شبهات د اسلام متعلق پیدا شوي د هغې د لرې کېدو دپاره. نو رتبه پدې کې دغه شکوک شبهات دا لري که دی بیا هم په ضد باندې ولاړ او نه راګرځېدو، نو د شرعاً د قتل بیا روان. نمبر 3 چې شادي شده نارینه او زنانه او د دونه ګناه سرزد شي، نردو د پاره رجم دی چې دغه رجم دا قتل ګرځي. لیکن په قانون کې نعوذ بالله دیتا ظلم او زیاته ویلې کی، ولی کم چې سربراه او سردار دی د ممالکو هغه په دې باندې ناراضه کیږي او خپه کیږي. نو الله پاک وایي چې په دغه جرم شرعي سره قتل دا د عباد الرحمن د صفت نه بهر نه دی. که دغه شرعاً دغه جرمونو والا کس د قتل راغی او یو کس د قتل کو، نو دی به د عباد الرحمن د صفت نه نوځي. ولا یزنون او عباد الرحمن هغه خلق دي چې دو زنا نه کوي. ومن يفعل ذلك يلقى اثاما او چا چې وکړو دا کار، یعنی دا کم کارونه چې ذکر شو که په دې کې چا یو کار وکړو، نو الله پاک وایي یلقى اثاما مخامخ بشي دی د ګناه سره، یعنی د ګناه د سزا سره.
چې دغه ګناه کومه سزا ده دی به د هغې سره مخامخ کی یضاعف له العذاب یوم القیامه زیاتی کېدی بشي د ده دپاره عذاب په ورځ د قیامت باندې ویخلد فیه مهان او همیشه به وي دی په هغې کې ذلیله کړی شوی ځکه چې جهنم داسې د عزت ځای نه دی دا په خپله د ذلت ځای الله پاک وایي چې چا دغه جرمونه وکړو نو د ده دپاره به همیشه ذلت وي او د ده سزا هغه به دوچنده کېدی زیاته کېدی شي الا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا مگر هغه څوک چې توبه یې ویسته او ایمان راوړو یعنی مخکې کافرو نو اوس یې توبه ویسته او ایمان راوړو وعمل عملا صالحا او عمل وکړو عمل نیک فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات پس دغه کسان بدل بکړي الله پاک گناهونه ددو حسنات پنیکو سره وس گناهونه دا په نیکو سره بدلیدل یو تفسیر مفسرین دا کوي چې مخکې به دې کس په دغه وختونو کې ګناهونه کول او وس دې په دغه وختونو کې نیکۍ نو دغه وختونه رده په ګناه کې تیریدو وس په نیکۍ کې تیری مخکې به دته بدای اسانې وي او نیکۍ به ورته ګرانې وي وس دته نیکۍ اسانې دي او د بدۍ نه ځان ساتي بل تفسیر مفسرین کوي چې مخکې به د عادت او فطرت هغه د بدو سره وو وس د فطرت او عادت هغه نیکو طرف ته راواغوت او ردا دغه اوقات د پنیکو کې تیری بل تفسیر مفسرین وای چې ردا نیکی به الله پاک د بدای به الله پاک پنیکو سره بدلی کی که په یو حدیث شریف کې حضرت ابو ذر غفاری رضی الله عنه فرمای چې جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی چې د قیامت په ورځ به الله پاک د یو بنده په باره کې حکم وکړي چې دی حاضر هغه بنده به حاضر کړی شي بیا به الله پاک حکم وکړي چې رده واړه ګناهونه دا شمار او د خپل بنده ته به الله پاک وایي چې ای زما بنده تا ستا یاد دی په پلانکۍ موقع کې تا دا ګناه کړی دا ګناه دی کړی دا ګناه دی کړی مفسرین لیکي چې داسې واړه ګناهونه به درته الله پاک شمار کړي چې رده په ذهن کې به د هغې د ګناه تصور هم نه چې دا ګناه مثلا ته د جماعت نه وتې تا په پیزارځي کې لاړې توکړې یا دې په لاره کې د کېلې پوستکې ارتاو کو یا دې د صفایۍ خیال ونه کو داسې واړه واړه ګناهونه چې انسان هغه ګناه نه ګڼي نو الله پاک به ورته داسې شمار وکړي نو دا بنده دی به ډېر سخت ویری چې چرته د الله پاک د لویو ګناهونو ته زما خیال ونه شي د هغې ذکر ونه کړي نو بیا به ورته الله پاک وفرمایي چې ای زما بنده ستا دغه ګناهونه مې تا ته معاف کړو او د دې ګناه په بدله کې مې تاله یوه نیکي درکړه
نو پیغمبر علیہ السلام فرمایي دا انسان چې مخکې یریدو وس په دې دلیر شي په زړه کې به د الله پاک د مهرباني چې کله دی ویني نو په زړه کې به دلیری راشي او دی به بیا وایي چې ګوره زما واړه ګناهونه الله پاک ما ته معاف کړو او د هغې په بدله کې نیکي راکړه نو چې زما لوی ګناهونه غټ ګناهونه د هغې ذکر ولې ونه شو چې د هغې په بدله کې راته هم نیکیانې میلاو شي نو دی به بیا درخواست وکړي عرض به وکړي چې ای الله پاکه زما داسې څه ګناهونه چې د هغې ذکر لا د وسه پورې نه دی شي پیغمبر علیه الصلاة والسلام چې وایي کله د دې بنده په باره کې دا فرمایل چې دی به الله پاک ته دا درخواست وکړي نو پیغمبر علیه السلام وخاندل چې ګوره مخکې دومره په یره کې چې کله د الله پاک مهرباني ده ولیده نو دومره دلیر او شجاع نو دی به دا درخواست وکړي الله پاک چې زما د څه ګناهونو ذکر لا نه دی شوی مطلب دا چې په هغې ما ته هم نیکی میلاو شي انسان حریص هم ډیر سیوا دی هر ځای کې دی لالچ کوي نو مفسرین لیکي چې دغه د ګناهونه دا به په نیکو سره بدل شي نو الله پاک فرمای فاولئک یبدل الله سیئاتهم حسنات الله پاک په بدل کی گناهونه د دو په نیکو سره لیکن دا گناهونه په نیکو سره بدلیدل دا د هر چا گناهونه په نیکو سره نه بدلی دا د هغه خلقو په باره کې دي چې هغه الله پاک ته ډیر نږدې او الله پاک د هغو نه ډیر راضي او هغه مخلصین مومنان او د نیکو یو لوی رشا او انبار هغه د ځان سره وړي او دای محفوظ کړه غومي نور داسې خلقو په باره کې به الله پاک داسې فیصله فرمایي وس یوازې د نیکو انبار او یو ډیره دا د انسان د پاره هم نه کافی کی تر څو پوری چې دا محفوظ کړي نه ځکه جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د قیامت په ورځ باندې با یو کس هغه حاضر شي میدان محشر او د نیکو لوی انبار او پیټه بوس چې د پخپل د خپل نیکی ویني نو د بوي چې الحمدلله بس زما بیره پاړ د زه خو کامیاب او کامیاب خو چې کله د سره حساب کتاب شروع شي نو یو کس براشي الله پاک تبا شکایت وکړي چې الله پاک په دې بنده باندې زما پلان کې حق دی بل براشي زما په پلان کې دی بل براشي پلان کې دی حقوق والا تبا د قیامت په ورځ باندې د نیکونه نیکی ورکولې ځکه دا کرنسی مرنسی خپل طبيعه نه چلی دا غزي کرنسی بیا بدله ده د نیکی دا غي کرنسی نو په اخیره کې به حقونه والا باقی پاتی او د نیکی دا به ختم شي نو بیا به کسان شکایتونه کوي چې الله پاکه د زما سره دوکه کړی و خدای پاکه د سره زما سره په پلان کې موقع باندې ما ته بدر دی ویلو کنځلې کړی و چا څوک وای چې په ما گزار کړی دی دا حقوق براش نو بیا به د سره نیکی نه چې هغه لور کړی نو داغو گناهونه برازي او د په سر باندې با انبار کی او د په سر به یو لوی پیټه ودرېږي په اخره کې به د جهنم ته ارتاو شي الله پاک دې زموږ حفاظت وکړي نو یوازې نیکی او د نیکو انبار نه دی بلکې نیکی محفوظ کول یو انسان نیکی هم وکي دا نیکی محفوظ کی چې په دې پسې وروستو داسې کارونه ونه کی
چې هغه رده د نیکی واپس وسوسه واپس ختم. بهر حال الله پاک فرمایي چې چا توبه وستا او ایمان راوړو او عمل صالح وکړو نو الله پاک به د ګناهونه هغه پنیکو سره بدل کړي. وکان الله غفور الرحیم او د الله پاک بخون کې رحم کوونکی. ومن تاب وعمل صالحا چا چې توبه وستا او عمل وکړو نیک فإنه يتوب إلى الله متابا یقینا ده ورګرځي الله پاک ته متابا په ورګرځېدو سره توبه کوي الله پاک ته په توبه کولو سره. والذین لا يشهدون الزور او دا عباد الرحمن هغه خلق ته لا يشهدون الزور چې دو نه حاضرېږي دروغ ده یا لا يشهدون الزور دو نه حاضرېږي د دروغو گواهی. الزور هغه مجالس او محفلونه چې په هغې کې ناروا کیږي بدعات په هغې کې کیږي د الله پاک د احکاماتو مخالفت په هغې کې کیږي. نو الله پاک فرمایي چې دا عباد الرحمن داسې مجالسو ته نه حاضرېږي. الله پاک دې موږ ته موافق کړي. موږ خو په داسې مجالسو پسې ګرځو پیسې پسې ورکو او د هغې ټیمونه دا نوټ کوو خوب پسې قرباني کوو او څوک چې داسې کارونه کوي نو هغه هم په دې باندې فخر کوي. نو الله پاک فرمایي چې نه د عباد الرحمن صفت دا ده چې داسې محفلونو مجالسو ته دو نه حاضري. او نن سبا خو زمونږ منګلور هم په نمبر 1 باندې راغلی داسې مجالسونه او محفلونه زمونږ په منګلور کې قایمېږي چې د نورو زیګونو نه خلک دلته کې راځي د داسې مجالس او محفلونو او د داسې ټولګو د راغونډېدو دپاره دا مرکز جوړ شو. وَإِذَا مَرُّوا بِاللَّغْوِ مَرُّوا كِرَامًا او کله چې دو تیریږي په ناکاره مجلسونو او په ناروا زیګونو باندې نو الله پاک وایي مرو تیریږي دو کراما ځان بچ ساتونکي. بیا هم داسې نه وایي چې راځه چې یو انداره خو پکې وکړم نه دی چېرته په داسې محفل راشي نو دی انتهایي په شریفانه انداز باندې د دغه زیږي نه تیریږي. وس مفسرین د دې په باره کې فرمایي چې د بچ تیریدونکو دا څنګه ځان صرف خاموش تیر کی نو د خو دغه ځای کې د ګناه یو کار ویني په کار د چې دی منه نو اشاره ده پدې کې دی طرف ته چې کله د یو انسان طاقت کیږي چې د په طاقت باندې یو شی منع کولای شي نو د ذمہواری خدا د چې د په طاقت بیا منع کی خو کده په طاقت باندې نشي منع کولای او د دینا نقصان جوړیږي نو د بیا په دغه ځګي کې فزول ودریږي یا خبرې نه کوي بلکې د په دغه ټیم باندې دغه محفل نه تیر شي او چې کله مناسب ټیم دی وګڼي په هغه ټیم کې بیا د دو سره په تنهایی کې خبره وکړي چې یاره دا کارونه مه او که داسې هم انسان نشي کولی نو په حدیث شریف کې دی چې که په لاس باندې دی نشي منع کولی نو فبلسانه په ژبه باندې دی خبره وکړي او که داسې هم نشي کولی نو په زړه کې دی بد وګڼي وذلک اضعف الایمان او دا د ایمان د ټولو نه کمزوري درجه
نن خو موږ په زړه کې هم بد نه کړو او چې کم خلک دا کارونه کوي د هغو سره زمونږ مجلسونه بیا سیوای د هغو سره زمونږ ناسته پاسته هغه هم سیوای بد ګڼل په زړه کې دومره دي چې ته به د هغه سره تعلق بیا پرېږدې صرف د دې دین د وجې نه خپل ذاتي وجه نو ذاتي خو موږ د ډېر هر چا سره پرېږدو نو کله چې د انسان وس طاقت نه کیږي نو دی به په دغه زیږي کې فضول بیا خبرې نه کوي ځکه چې د دې نه نور نقصان جوړېږي او کېدای شي په دغه ټیم په ده باندې د شیطان نشه دومره سوری چې دی ستا دین ته هم کنزل کوي ستا ګیرې ته هم کنزل کوي که ته ورته قرآن یا دی قرآن ته هم کنزل کوي که ته ورته حدیث وی دی حدیث ته هم کنزل کوي نو چې ردنه ته په خاموشۍ واوړې نو دا تې غوره نو الله پاک فرمای و اذا مروا باللغو کله چې دو تیریږي په ناکاره مجلسونو باندې او په ناکاره کارونو باندې مروا کرام نو تیریږي دو ځان بچ ساتونکي والذین او دا عباد الرحمن هاغه خلق ده اذا ذکروا بآیات ربهم کله چې بیان کړی شي په دو باندې آیتونه د رب د دو لم یخروا علیها نو نه پرېوځي دو په هغې باندې صمن کاڼه وعمیانه او ړانده یعنی د الله پاک آیتونه چې کم احکامات دو ته بیانېږي نو دو ځان ننګاره کوي نو ځان ړانده نه ړندی دا غیر بلکې په هغې باندې عمل کوي الله پاک دې موږ ته په دې باندې د عمل کولو توفیق والذین او دا هغه کسان دي دا کم اشاره د عباد الرحمن لا يدعون مع الله چې دو نرا بلی د الله پاک سره الها آخر حجت روابل ولا يقتلون النفس التي او دو نقتلوی نفس هغا حرم الله چې حرام کړی دی الله پاک وجل د هغا الا بالحق مگر په جرم شرعي سره ولا يزنون او دو زنا نه کوي ومن يفعل ذلك او چا چې وکړو دا کار یلقى اثاما مخامخ بشي د ګناه د سزا سره يضاعف له العذاب زیاتی کې دی بشي دلر عذاب یوم القیامت پورز د قیامت ويخلد فيه مهانا او همیشه بوی پدې کې ذلیل کړی شوی الا من تاب مگر هغه څوک چې توبه یې ویسته وآمن او ایمان راړو وعمل عملا صالحا او عمل وکړو عمل نیک فاولئک پس دغه کسان یبدل الله بدل بکی الله پاک سیئاتهم گناهونه ددو حسنات پنیکو سرا وکان الله غفورا رحیما او دے الله پاک بخون کے رحم کون کے ومن تابا او چاچی توبه وستا وعمل صالحا او عمل وکونی فإنه پس یقینا دے یتوب الى الله ورگرزی اللہ پاک تا متابا ورگرزی دو سرا والذین او دا هغه کسان دی لا یشهدون الزورا چې
چې نه حاضرېږي دروغو ته وإذا مروا او کله چې دو تیریږي باللغو پناکار کارونو مروا کراما نو تیریږي دو ځان بد ساتون کی والذین او دا هغه کسان دي اذا ذکروا کله چې بیان کړی شي دوی ته بآیات ربهم آیاتنا درب ددو لم يخروا عليها نپری وزدو پاغي باندې صما وعميانا کانا اوڑاندا